د پاک پیغمبر مبارک یو صحابي دی حضرت عبدالله ذوالبجادین رضی الله عنه خپل نوم یې عبدالله دا د مدینې منورې نه بار یو کلی نو په هغې کلي کې د عبدالله اوسېده چې کله د دواړو جهانو سردار مبارک مدینې منورې ته هجرت وکړ نو خلک به داسې په مزه مزه باندې مسلمانېدل او تاسو ته ما ویلي اصل کې د مدینې منورې خلکو دغه نه د یهودیانو نه د رسول الله مبارک صفتونه اورېدلي د آخر زمانې پیغمبر به راځي د هغه به د پلار دا نومي د هغه به د مور دا نومي هغه به پلانکي خاندان سره تعلق ساتي د هغه پوزه به داسي د هغه شکل به داسي د مخ به داسي د اولو منځ کې به د هغه مهر نبوتي دا خبرې به اورېدې او دلته د کجورو دی وطن ته به هجرت کوي هغه صفتونه خو هغوی اورېدلي چې کله د دواړو جهانو سردار مبارک مدینې منورې ته راغی هغوی چې به هغې نښو ته کتې یوه پکې موجود وه یاره بس همدغه کس دی ایمان به یې پرې راوړه دا عبدالله رضی الله عنه د مدینې منورې نه بار اوسېده نه او جوان دی لږ دی چې کله راغی مدینې منورې ته او د دواړو جهانو د سردار مبارک نه خبر شو چې یو کس د پیغمبرۍ دعوه کړې ده یاره دا چې ته هغه پیغمبر نیغه یهودو چې بې صفتونه بیانول چې راغې ویې کتل ورته بس د دواړو جهانو سردار مبارک د مخ نه پته لګېده رښتینی انسان دا د مخ نه پیژندی شي چې ویې کتل ورته په هغې وخت باندې په رسول الله مبارک باندې ایمان راوړ هغه بوتان موتان یې پرېښودل او د الله مینې د قلب او د زړه ته ورکو شوه الله سره محبت او د دواړو جهانو سردار مبارک له براته لیکن کورنۍ یې ټوله کافرانو اوس لکه یو کور د ټول مسلمانان دي نو په دې یو کور کې که یو سړی کافر شي خو ټول کور یې هلاک دي چې خطه پکې لا کافر شي خلک یې وجني بیا څوک دې ته نه ګوري دا زما بچی دی او کرور دی ښه دین دی بدل که نو چې هغه کله دین بدل که او صحیح دین باندې شو د کور خلک ته خبر نه هغې د کور خلک به د رسول الله مبارک خبرې کولې ده به ورته ډېره زیاته توجه ورکوله په توجه به اورېدې د خپل ایمان اظهار یې بلکل کولی نه شو اوس که د مور مخکې وی کار خرابېږي تریو مشرو د کور د هغه مخکې غږ یې نه شو کولی د کور خلکو داسې پټ پټ په مدینې منورې ته د دواړو جهانو سردار مبارک له به پټ پټ راته رسول الله مبارک سره به ناستو د هغې خپلې مینې اظهار به یې کو خو چې کور ته به لاړه او د کور خلکو به د رسول الله مبارک ذکر کو چیرې د مکې مکرمې نه یو کس راغلی دی او د خلکو په ایمان راوړی دی او دا داسې بېوقوفان دي د پلار نکاح غه دین یې پرېښوده په هغه باندې ایمان راوړه ده به ورته توجه ورکوله